زر په یوه پښه ولاړ سلامه د وطن خاورې لا هم تېښته نه وهې له قامه د وطن خاورې د وطن خاورې یو یو به د غېږې ته راځي د خلاصېدو نه دي څنګه یې پردو ته کړلې لامه د وطن خاورې د وطن خاورې او ستا د کوژدې غږ اورم په زوره زوره خاندمه فکر دې دی زه د لیوني رقم ته شوم که نه او مخکې به مې ستا ناز وړو په هره خوله به بد ومه اوس مې وینې سم دم د سړي رقم ته شوم که نه نه به دوکه ورکړمه نه به یاران خرڅ کړم که خرڅول مې چېرته ډېر به یې ګران خرڅ کړم او ما د لیوان وداړي ما دې کارغان وخوري زه د مردار شم که افغانستان خرڅ کړم ستا غوندې مو ډېره سترګه نه ده پټه کړې موږ به یو سترګک وهه خو سم به مو وهلو او موږ هم د ځوانۍ دور کې دومره کنجوسان وو چرس به مو په قرض راوړل چیلم به مو وهلو او زما خوښه یې زه ښه در باندې مړ یم که له کت څخه وړای نازدانه کې هم ډېر کوچنی و چې له ما سره یو ځای و لاس به مې ورکړی و قدم به مو وهل کبر خو مه کړه کبرجنې کبر خو ما لیوني کړ زوال مې شنه اوهو او په دعاګانو به دې وژنم زما په خوله تا ته خیرې کله راځي نه او که مناسبه درته ښکاري په مخ څپېړې راکوه ولاړه یمه او د دندې ولې قیمتي شو یاره په پښې د زولنې دې کمې خونه څوک یې ته خو سخته د هغې رقم خوږه یې زر که تا کړې د نغمې رقم خوږه یې او وایي چې په خوست کې د سنځلو ګل رقم یې وایم ننګرهار کې د مالټې رقم خوږه یې او تا ته په کتو د غني خان هومره خمار شم وتښتي الفاظ بې اندازې رقم خوږه یې او ید نجونو میرې څه فاتح قدم ږدې ته خو په لښکر کې د جنډې رقم خوږه یې ید نجونو میرې څه فاتح قدم ږدې ته خو په لښکر کې د جنډې رقم خوږه یې او ضد په خو الفاظو کې یو ما پیروی بولی زه وایم چې ته هم د شیدې رقم خوږه یې ضد په خو الفاظو کې یو ما پیروی بولی زه وایم چې ته هم د شیدې رقم خوږه یې او زار شم پښتنې بوډۍ مخ ماړه مانه ما ته خو په خدای چې دا دې رقم خوږه یې زار شم پښتنې بوډۍ مخ ماړه مانه ما ته خو په خدای چې دا دې رقم خوږه یې او زه ملا منلی د ګناه رقم ته خوند کړم ته را سره اوسه د توبې رقم خوږه یې د شاعرانو د ریپاڼې او همداشان د یوټیوب قدرمنو لیدونکو او اورېدونکو ملال او غازیانو ستړي مه شئ الله مو ښه لره جوړ لره د ډېر ځنډ وروسته نن زموږ سره یو ځل بیا د شاعرانو په دیره کې عتیق هنر صاحب دی راځو د ده څخه به یو څو ښکلي غزل اورو نو له موږ سره پاتې شئ او له بنډاره خوند واخلئ او یادونه باید وکړم چې زموږ سره په بنډار کې خواږه ملګري نور هم ناست دي نو تاسو هم زموږ سره پاتې شئ بنډار تر پایه واورئ هنر صاحب زموږ د شاعرانو درې په دغه ادبي خپرونه کې درته ډېر زیات خرغلاس او هرکلی وایم ستړی مه شئ ډېره مننه ته هم ستړی مه شئ ښاد شئ آباد شئ او څوک مې چې ویني ټول ستړي مه شئ تمه ده چې روغ به وئ جوړ به وئ او خوښ به اوسېږئ ډېر خوښ یم چې بیا د شاعرانو په دیره کې له تاسو سره ناست یم او شعرونه در سره وایم خبره در سره کوم دا ډېر د خوښۍ ځای دی خوښ یم خوشحاله اوسې هغه درمان صاحب ویلي و چې په دیوال زوړند آلې د موسیقۍ دي په ورېښمین ټټر د سپینې غجارۍ دي او ښه هندوان دي چې په یو او بل مین دی ورک پښتون شه چې یې کور په کور بدی دي دا خو باید زما غزلې ترنم کړي د دې تور نجلۍ څه خوږې مرۍ دي ستا غرور او زما هیله ارمانونه په څپو کې د کاغذ وړې کښتۍ دي او ښکلې وړکې د خوشحال بابا غزل دي ښکلې نجونه ښې سندرې دي لنډۍ دي او درمان بیا په لونګینو پسې وتی بیا پرې ناستې لونګینې ښاپېرۍ دي هنر صاحب ستا څخه شعر اورو بیا به مخکې قربان مننه پچا صاحب په سر کې څو بیتونه دي چې زما ازار به د
یوه ورځ خامخا ووهي ای هی زما زار به دی یوه ورځ خامخا ووهي روغ به وې جوړ به وې په لار به دې بلا ووهي اوهو او چې مې راګونه د زړه وډار شي درازا ووهي زه ترې غوښتنه کوم یو سترګک دې بیا ووهي ای هی څه زبردست چې مې راګونه د زړه وډار شي درازا ووهي زه ترې غوښتنه کوم یو سترګک دې بیا ووهي او زمونږ مینه څه وه خاص لکه د ژمي ورځ وه سړی پرې پوه نه شي تیاره شي او رڼا ووهي اوس په غزل ته راشمه غزل داسې دی چې غم به چې بې حده ډېر شو غم به مو وهلو ژوند څه و خدا چې په ستم به مو وهلو او ستا غوندې مو ډېره سترګه نه ده پټه کړې موږ به یو سترګک وهه خو سم به مو وهلو څه زبردست ای هی پچا ستا غوندې مو ډېره سترګه نه ده پټه کړې موږ به یو سترګک وهه خو سم به مو وهلو او موږ هم د ځوانۍ دور کې دومره کنجوسان وو چرس به مو په قرض راوړل چیلم به مو وهلو او ځکه غولېدلې نه یو موږ په محبت کې څوک به چې راتله نو په قسم به مو وهلو ای هی څه بیت ته بیا ورو قربان ځکه غولېدلې نه یو موږ په محبت کې څوک به چې راتله نو په قسم به مو وهلو او ستا غم ډېر کوچنی و چې له ما سره یو ځای و لاس به مې ورکړی و قدم به مو وهلو ای هی ډېر ښه ستا غم ډېر کوچنی و چې له ما سره یو ځای و لاس به مې ورکړی و قدم به مو وهلو ډېر ښه ډېر زبردست صرف غزلونه سره اورو زه به دغه څو بیتونه درته ووایم چې سترګو کې اور اوبه ګرځوې وای آشنا په زړه دې څه ګرځوې او وریځو د لمر مزاحمت کړی دی که ته په مخ باندې ویښته ګرځوې او دا جنتي غېږه یو وخت زما وه هغه دی اوس پکې واړه ګرځوي ستا څخه یې اورم ښه قربان د خدای کارونه دي تړلې زولانې ماتیږي په نه خبره باندې څه ټینګې رشتې ماتیږي او په دیوالونو باندې جنگ ملیکي خدای ته ګورئ جنگ حرامونی کې خلاص ماتیږي پښې ماتیږي بېشک په دیوالونو باندې جنگ ملیکي خدای ته ګورئ جنگ حرامونی کې خلاص ماتیږي پښې ماتیږي او سپینه خبره ده پچا سپینه خبره ده دی غصه بیا رټ خوند کوي درنده په ژبه ده په خوله کې یې کیسې ماتیږي واه سپینه خبره ده دی غصه بیا رټ خوند کوي درنده په ژبه ده په خوله کې یې کیسې ماتیږي او داسې څوک نشته چې ایمان یې دومره کلک پاتې وي دلته چې څوک اوسي نو ته بند ترې روژې ماتیږي او نوره پرې کاڼی کیږده دا خبرې بیا مه کوه نوره پرې کاڼی کیږده نوره پرې کاڼی کیږده دا خبرې بیا مه کوه د یو څه وخت خو مسلسل درنه وعدې ماتیږي ای هی او کلاستوبې وباسم لس واره یې هیره کړمه هنره بیا نه کیږي بیا رانه توبې ماتیږي ډېر ښه ډېر زبردست هغه شاهین صاحب ویلی و چې زر په یوه پښه ولاړ سلامه د وطن خاورې لا هم تېښته نه وهې له قامه د وطن خاورې او ماته دې دا خړې کوټې خویندې د کعبې ښکاري ماته محترمه یې له شامه د وطن خاورې او یو به د غېږې ته راځي د خلاصېدو نه دي یو به د غېږې ته راځي د خلاصېدو نه دي څنګه یې پردو ته کړې لیلامه د وطن خاورې او پاکه د ملنګ سړي اروا یې خورټي د ټول پاکه د ملنګ سړي اروا یې خورټي د ټول سخته شوې زما غوندې بدنامه د وطن خاورې څه زبردست غزل ستا څخه یې اورو هنر څه قربان نظم ته به راشم ډېر خوند به وکړي نظم دی ښه زه چې مین نه ومه داسې ومه دا عنوان دی
زه چې مین نه وم داسې وم داسې وم زه چې مین نه ومه داسې ومه زه په ملګرو کې هر چا پېژندم زه یو مست ځوان ومه ښایسته ځوان ومه مړاوي زلفان په ونه دنګ غوندې وم او بل په رنګ هم غنم رنګ غوندې وم له موره ښه ډېر نازولی ومه په همزولانو کې ښاغلی ومه زه چې مین نه ومه داسې ومه زه چې مین نه ومه داسې ومه شوخۍ مستی به ماته خوند راکوه د زندګۍ به ماته خوند راکوه د ژوند په خوند باندې هیڅ نه ماړېدم زما ځواني په زړېدو کاش نه وای کاش یوه ورځ یې وای په کال بدله یوه ثانیه یې کاش یوه ورځ وای زه چې مین نه ومه داسې وم ما به د ژوند له بیړۍ خوند اخیسته ما به تمامه ورځ شعرونه ویل ما به سندرې زمزمې کولې ما په سپوږمۍ کې د یو چا ننداره نه کوله ما به اسمان ته د یو چا پر نمت نه ورکتل ما به له ستورو نه د چا خلونه نه جوړول زه چې مین نه ومه په چا داسې ومه خو چې مین شومه بیا څنګه شومه خو چې مین شومه بیا څنګه شومه نه مې هغه رنګ او مستی پاتې ده نه مې ښایست نه زندګي پاتې ده په ورو ورو لاړمه خراب یې کړمه تک تور ښکاره شومه کباب یې کړمه زه چې مین شومه بیا داسې شومه د زندګۍ له ښې وایستمه ژوند راته سم د لحد مړی ښکاري ازل مې هم اوبو راوړی ښکاري هغه انسان شومه چې ما به ترې نفرت کولو هغه انسان شومه چې هر سړی لره شړي هغه چرسي شومه چې څم په یو کش د زړه ناهیلي څړیکه وباسمه نازکې شونډې مې پرې داغ داغ کړمه او ښه په کړس کړس باندې وخندمه په یوه بېلوري لاره مزل ته زړه غږوم د یوه تباه ژوندون پر پلونو پښې تپوم زه چې مین شومه نو داسې شومه زه چې مین شومه تباه یې کړمه ډېر ښه ډېر زبردست ډېر زبردست ډېر ښه خوند یې وکړه هنر صاحب هغه د ازل صاحب بیتونه دي چې په ګراونډ کې ملګرو ته ډالۍ وي وایي نه به دوکه ورکړمه نه به یاران خرڅ کړم نه به دوکه ورکړمه نه به یاران خرڅ کړم که خرڅول مې چېرته ډېر به یې ګران خرڅ کړم او ما د لیوان وداړي ما د کارغان وخوري زه د مردار شم که افغانستان خرڅ کړم بچا دا بیا نه اورم ما د لیوان وداړي ما د کارغان وخوري زه د مردار شم که افغانستان خرڅ کړم او مور مې مریضه مشه که شوه پیسې نه وې اول به ځان خرڅ کړم بیا به جانان خرڅ کړم مور مې مریضه مشه که شوه پیسې نه وې اول به ځان خرڅ کړم بیا به جانان خرڅ کړم او یو دی د علم کمی بل محبت کم دی لږ قلمونه راوړم لږ به ګلان خرڅ کړم او یا مې لالی راولی یا د اوبو غم وکړی ماښام نږدې دی ګوره شاید ایمان خرڅ کړم ازله ښه ګرځېږه ما غوندې یاره لرې زه به والی خرڅ کړم زه به پېزوان خرڅ کړم څه زبردست و زه به غزل ته راشم ډېر خوند به وکړي غزل داسې دی چې خښ دی په زړګي کې د ازغي رقم ته شوم که نه غرق مې کړې د ستړي زندګي رقم ته شوم که نه او تا نه مې چې زړه صبر کړ تک تور لونګین شومه وګوره د ښه سوي لرګي رقم ته شوم که نه تا نه مې چې زړه صبر کړ تک تور لونګین شومه وګوره د ښه سوي لرګي رقم ته شوم که نه او مخکې به مې ستا ناز وړو په هره خوله به بد ومه اوس مې وینې سم دم د سړي رقم ته شوم که نه مخکې به مې ستا ناز وړه په هره خوله به بد ومه اوس مې ګوره سم دم د سړي رقم ته شوم که نه او ستا د کوژدې غږ اورم په زوره زوره خاندمه فکر دې دی زه د لیوني رقم ته شوم که نه بچا
ستا د کوژدې غږ اورم په زوره زوره خاندمه فکر دې دی زه د لیوني رقم ته شوم که نه او ما زندگی ستا لپاره څه رقم ته غرقه کړه باد یوړم د تش سګرټ لوګي رقم ته شوم که نه ډېر ښه ما زندگی ستا لپاره څه رقم ته غرقه کړه باد یوړم د تش سګرټ لوګي رقم ته شوم که نه او یو کال شي هنره چې میسیج او زنګ یې نه راځي تک تور پسې وسوم د چرسي رقم ته شوم که هنر صاحب حد دې کړی ډېر زبردست ډېر ښه دا د شرابو لنجا شروع له بنګه د جي دا میناره او هغه نه هغه دنګه د جي او دا رقم ته نور دوه بیتونه و چې د لونګو په ارمان یو غنم رنګو په سیمرو د لونګو په ارمان یو غنم رنګو په سیمرو ټیټه هم بدرنګې نه دي خو موږ دنګو په سیمرو ټپې به سره ووایي زما یو ته یو مې خدای و خدای خو مې شته دی تا یوازې پرېښودمه او قبر خو مه کړه قبرجنې قبر خو ما لیوني کړ زوال مې شنه او په دعاګانو به دې وژنم زما په خوله تا ته خیرې کله راځي نه او که مناسبه درته ښکاري په مخ څپېړې راکوه ولاړه یمه او د دندې ولې قیمتي شو یاره په پښې دې زولنې دې کمې خونه او خلک په کرکه نه شرمیږي زه به د مینې کیسې ولې پټومه او غم په قسمت را سره نیم کړه مناسب نه دی چې تنها یې تېرومه او اول به کله کله غم و اوس مې دفتر شکروندې پټي کوم ستا له یارۍ نه به وانه وړم که د پنځو زمونو مور شي یار دې یم وای په زړه به غټه تیږه کېږدم یا به پړک وچوي یا به صبر شي مینه او حجره د ټول کلي شریکه د نیمې شپې منګای زما لالی که په حجرو کې لالی مړ شه زه به خیرې د کلي وړکیو ته کوم او که زولنې راته راوړې لالی مې خپل دی ما وسسته وتړي او درګي ته ما ویایه چې ړانګ شي درګی د زیړه ګوله بوغ دی ړانګ به شي نه ته د درګي په ډنډ ګل شې چې مول دې نه خوري عاشقون دې بویوي نه نو ډېره زیاته مننه هنر صاحب دا چې د خپرونې وخته ګورو نو مخ په خلاصېدو دی په دې وروستیو کې یو غزل درڅخه اورو بیا به نو خپرونه قربان ډېره مننه پچا زما ژوند یې زما سایه نازدانه کې ښایې بیخي ښایې نازدانه کې او نه میسیج کوې نه زنګ وهې دا ولې بیا په څه رانه خفایې نازدانه کې نازدانه کې او نن دې بیا ویښتان پر مخ باندې خوره دي نن بیا تکه توره شپایې نازدانه کې نن دې بیا ویښتان په مخ باندې خواره دي نن بیا تکه توره شپایې نازدانه کې او زما خوښه یې زه ښه در باندې مړ یم که له کد څخه وړایې نازدانه کې زما خوښه یې زه ښه در باندې مړ یم که له کد څخه وړایې نازدانه کې او هنر ځکه په تا خپل زړګی بایللی ته درانایې پښتانایې نازدانه کې ډېر زبردست غزل دا د وروستی ډېر ښه خوند یې وکړه نو بیا هم ډېره زیاته مننه کوم خوشحاله اوسئ کور مو ودان ډېره زیاته مننه ستاسو نه خو زه خو ستاسو حق بیخي ادا کولی نه شم بیا هم ډېره زیاته مننه درنه کوم خوشحاله اوسئ د شاعرانو د ریپاڼې او همداشان د یوټیوب قدرمنو لیدونکو دا و د عتیق هنر صاحب سره یو کوچنی شانتې بنډار تر بلې بیا چې موږ د بل شاعره پورې ځو نو تر هغې درڅخه زه عصمت پاچا او د کمرې په برخه کې زریات صاحب اجازه اخلو د لوی الله په امان